کندهار ملي رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قادرین رانی موستاس پمراډو د نن شپې 2 بجو خبری مجلې ته نن شمه د 1300 المریض کال د سمبلې یوځې د میاشتې یو دیشمه او دروان 2013 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 22 منیټه خو پهل کې هم د خبرونو سټیکې کندهار والی وای د خپل ماموریت پر مهال زرګونه جریبه مځکل لغاس په خلاصه کړي کندهار والی وای په ښوونځیو کې د ستا ستونزو مخه نیسي او د کندهار پولیسو دوه تنه د هیروینو انتقالوونکي نیولي دي اوس هم بشپړ خبرونه کندهار والی وای د خپل ماموریت پر مهال یې شل زره او څلوېښت جریبه مځکه لاغاز په خلاصه کړې ده تورن جنرال میویسا وایي د جمهور رئیس محمد اشرف غنی امر او د دی جی دی حالې ځلې د دې سبب سوي چې په کندهار ښار او ولسوالۍ کې شل زره او څلوېښت جریبه غصب سوې مځکه د غاصبینو له منګلو خلاصه کړل سي نوموړي له ټولو خلکو وغوښتل چې له غاصبینو څخه دې د دغه ډول مځکو د رانیولو څخه لاس واخلي عبدالقاهر پیوستون په دې اړه نور حال راکوي کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره مرکه کې وویل د غصب په وړاندې جدي مبارزه کوي په خبره هغه مځکې چې له کلونو راهیسې د زورواکو او غاصبینو لخوا غصب سوي له هغوی اخلي او د دولت ملي شتمنۍ ته یې سپاري هغه زیاته کړه چې د یو نیم کال په لړ کښې په ولسوالیو کښې شل زره جریبه او همداراز د ښار په بېلابېلو سیمو کښې د څلوېښت جریبو په شاوخوا کښې مځکه له غصبه خلاصه کړې ده د ملي وحدت د حکومت اولیتو څخه دی چې هغه مځکې چې د جابرانو زورواکانو د خوا څخه غصب سوي دي اوس د هغو په خلاصون کې تاسو د رئیس صاحب جمهور او د رئیس صاحب اجرائیه جدیت لیدلی دی نو موږ د هغو د اوامرو سره سم هغه غاصبین چې مځکې غصب کړې وي مځکې د هغو د غصب سوي مځکې د هغو د منګولو څخه وباسو لکه سره کم چې تاسې په جریان کې یاست تر هغه وخته چې زه راغلی یم تر اوسه پورې تقریبا په حدودو کې د شل زره جریبه مځکه موږ په ولسوالۍ کې او اضافه تر څلوېښت جریبه مځکه مو په ښارو کې د غاصبینو د منګولو څخه خلاصه کړې ده ښاغلي ویسا وویل د مرکزي ادارې امر او د دوی اقدام دا دی چې ټولې غصب سوي مځکې به له غصبه خلاص سي او غاصبین به د قانون منګولو ته وسپاري نوموړي له ټولو خلکو غوښتل چې د دغه ډول مځکو د رانیولو څخه دې ډډه وکړي تر څو دوی د غاصبینو سره یو ځای د قانون منګولو ته ونه لویشي هغه په تکرار سره په دغه برخه کښې د پراخو هلو ځلو خبره وکړه پر خپل سر مځکه غصب کړې ده هغه جزا به هم د محاکمو لخوا دوی ته ورکول کیږي نو موږ انشاءالله که دا د ولسوالۍ په کچه وي او که د ښار په کچه وي او که دا لږ مځکه وي او که ډېره مځکه وي موږ دې ته هوډمن یو چې دغه مځکې د غاصبینو د چنګه څخه خلاصه کړو او دا چې ملي سرمایه ده په ټوله مملکت په ولس پورې اړه لري د هغوی پورې بېرته وتړل سي دا په داسې حال کې ده چې په ډېر لنډ وخت کښې ولایتي ادارې د کندهار ښار په اړوندو کښې یو شمېر دوکانونه چې پر دولتي مځکو جوړ سوي وه ونړول او یا د مځکه یې دولتي شتمنۍ ته وسپارل کندهار والي اړوند ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه کړې چې په دغه برخه کښې دې جدي واوسي او همداراز یې په دغه برخه کښې د امنیتي ځواکونو د همکاریو ځانګړې مننه وکړه کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا وایي په ښوونځیو کې د ستا ستونزو مخه نیسي نوموړي یادې څرګندونې وروسته له هغه وکړې چې د احمدشاه بابا لیسې ښوونکو د یوې لیدنې په ترڅ کې ورته د ځینو ستونزو یادونه وکړه په دغه لیدنه کې کندهار والی تورن جنرال زلمی ویسا زیاته کړه د امنیت وروسته د پوهنیز ډګر پیاوړتیا او په دې برخه کې د ستونزو له منځه وړل ورته ارزښت او لومړیتوب لري احمدشاه شاداب په دې اړه نور حال راکوي د شنبې په ورځ د احمدشاه بابا لیسې ښوونکو له کندهار والي تورن جنرال زلمی ویسا سره په ولایت مقام کې ولیدل او د یادې لیسې اړوند یو شمېر ستونزې یې ورسره شریک کړې او د حل په برخه کې یې د همکارۍ غوښتنه وکړه یادو ښوونکو وویل په ښوونځي کې یې موجوده ستونزې تدریسي بهیر د خنډ سره مخ کړی دي او نسي کولی چې د یادو ستونزو په موجودیت کې زده کوونکو ته په سمه توګه تدریس وکړي د دوی په وینا منظم او اغېزمن تدریس منظمي رهبرۍ ته اړتیا لري چې باید په هر ښوونځي کې دې ټکي ته جدي پاملرنه وسي
کندهار والی تورن جنرال زلمی وساد احمد شاه بابا لیسه تاریخ ته په اشاره ویل چې د غلیسه په پخوا وختونو کې د ټول هیواد په سطح د تدریس په کیفیت او نظم کې بیساری لیسه و چې په خپل دوران کې د هیواد او سیمې په کچه نوموتی پوهان او ادیبان پرېخ کړی دي. د شاغلی وسا په خبره ولایتي اداره په تمامه معنا کوشش کوي چې د دې او نورو لیسو پخوانی برم او عظمت بیرته راژوندی کړي او موجوده ستونزې حل کړي. والی تورن جنرال زلمی وسا راغولو ښوونکو ته د دوی د ستونزو په تړاو د ولایتي ادارې له اړخه د هر ډول همکاري ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې ولایتي اداره د پوهنیز بهیر د پیاوړتیا په موخه ځانګړې پاملرنه لري او د ستونزو د حل په برخه کې پوره هڅه او کوشش کوي. شاغلی وسا وویل د پوهنې ریاست په ګډه همکاري به یو پلاوي ته دنده وسپاري تر څو د ټولو مکاتبو څخه نظارت وکړي او هغه ستونزې چې اوس مهال په مکاتبو کې موجودې دي په نښه کړي تر څو ولایتي اداره د حل په برخه کې اقدام وکړي. د نشه توکو په وړاندې د مبارزې پولیسو دوه تنه د هیروینو انتقالونکي نیولي دي. د کندهار امنیه قمانداني اړوند د نشه توکو په وړاندې د مبارزې مدیریت پولیسو په کندهار نړیوال هوایي ډګر کې هغه دوه تنه د هیروینو انتقالونکي ونیول چې غوښتل یې د نس له لارې په کپسولونو کې ځای پر ځای کړي هیروین هند هیواد ته کچا کړي. احمد بهیر احمدي په دې اړه نور حال راکوي. نیول سوي کسان چې دواړه د هرات ولایت اوسیدونکي دي غوښتل یې د کندهار نړیوال هوایي ډګر څخه په نس کې هند هیواد ته هیروین انتقال کړي. له یادو کسانو څخه مسعود نامي 522 ګرامه او معروف 102 ګرامه هیروین په نس کې د کپسولونو په شکل ځای پر ځای کړي وه چې د امنیه قمانداني اړوند د نشه توکو په وړاندې د مبارزې پولیسو په کندهار نړیوال هوایي ډګر کې نیولي دي. د کندهار امنیه قمانداني اړوند د نشه توکو په وړاندې د مبارزې سرپرست مدیر څارمن عبدالباقي وایي نیول سوو کسانو په خپل جرم اعتراف کړی او قضیه یې څېړنې لاندې دي. نوموړی وایي پولیس یې تر بل هر وخت په دې برخه کې مسلکي سوي او هیڅوک نسي کولای چې دغه ناوړه عمل ترسره کړي. مسعود غلام محبوب زی او معروف د زرن خان زوی چې د هرات ولایت د غوران ولسوالۍ اوسیدونکي دي، دوی د پنجشنبې په ورځ باندې په خپل نس کې مخدره توکي د کپسول په شکل باندې ځای پر ځای کړي وو او غوښتل یې چې د کندهار د هوایي ډګر لارې څخه هندوستاني هوا ته انتقال کړي. چې د کندهار د امنیه قمانداني شي توکو څخه د مبارزې مدیریت پولیسو د مخکني معلوماتو پر بنسټ دغه دوه نفره هوایي ډګر کې تصفیې ته ونیوله چې د دوی په نس کې مخدره توکو تصفیې ته اوس استخراج شوي دي. باید وویل سي چې د کندهار امنیه قمانداني اړوند د نشه توکو په وړاندې د مبارزې مدیریت مسؤلینو تل هڅه کړې تر څو په ښار او ولسوالیو کې د مخدره توکو د قاچاق مخه ونیسي او په دې برخه کې زیاتې لاسته راوړنې هم لري. د هلمند پانتون له څلورو پونځي څخه 412 تنه محصلین فارغ سول. د هلمند پانتون رئیس وایي یادو محصلینو د لیسانس په کچه په بیلابیلو برخو کې زده کړې ترلاسه کړې ده چې ټولنې ته به د خدمت لپاره وړاندې سي. دا په داسې حال کې ده چې سږ کال له هلمند پانتون څخه 90 محصلین هم بریالي سوي دي. عبدالرحیم مطمئن ورباندې بشپړ جزئیات راکوي. هلمند پونتون په څلورو پونځیو زراعت تعلیم او تربی انجینری او ویترنری کې د ښځینو په ګډون 412 تنه محصلین فارغ کړل. د هلمند پونتون رئیس انجینر عبدالرحمن سرګل وایي دغه محصلین د څلورو پونځیو په لس بیلابیلو رشتو کې روزل سوي دي چې نن به ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې سي. هغه زیاته کړه سږ کال همدې پوهنتون ته شاوخوا 1000 تنه نور نوي محصلین هم بریالي سوي دي. د ویل د هلمند پوهنتون اداره د استادانو د ظرفیت لوړولو سربیره د ودانیزو چارو تر څنګ محصلینو ته ګڼې اسانتیاوې برابرې کړې دي. نوموړي وویل چې په نږدې راتلونکي کې به د دوه ودانیزو پروژو تر څنګ د 2.5 لک ډالرو په ارزښت د یوه معیاري لابراتوار توکي هم راورسیږي. دیر کوشش کړی دی چې تر څو دوه درو اړینو موضوعاتو ته لکه د استادانو د ظرفیت ارتقا په اداري برخه کې د خپل ودانیزو چارو تکمیلول او په همدې ډول د خپل محصلینو د تدریسي بهیر دپاره د یو ټکنالوژي په مرسته باندې سنبال محیط جوړ کړي چې په دې برخه کې په بعضو ساحو کې زیات او په بعضو کې لږ امکانات مو په لاس راوړي دي او د محترمو محصلینو او استادانو په اختیار کې مو ورکړي دي. په دې غونډه کې د هلمند والی ژمنه وکړه چې د پوهنتون ودانیزو چارو او درسي امکاناتو ته به پوره پاملرنه کوي. د ویل اوس مهال د پوهنتون انجینرۍ پوهنځی د لیلی او خوړنځای د دوه سترو ودانیزو پروژو کار روان دی چې پر وخت یې څارنه کیږي. هلمند پوهنتون که څه هم له پیله تر اوسه په ځینو ستونزو او اړتیاوو کې راګیر دی،
خو بیا هم د ویاړ ځای دی چې دوو دورو په فراغت ورکولو سره یې د هلمند او هیواد زرګونه محصلین په بېلابېلو برخو کې تر شې روزنې وروسته ټولنې ته وړاندې کړي دي. موږ په تماماً معنا په دې باندې جدي کار کوو چې د پانتون ته چې دې پوهنتون ته ځانګړی پاملرنه وکړو، که هغه د ودانۍ په برخه ده، که د درسي امکاناتو او هم نورو اسانتیاو په برخو کې. اوس مهال د هلمند پوهنتون د عالي دارالمعلمین په ودانۍ کې ځای پر ځای سوی دی چې د ودانۍ د تنګښت او کمو زده کړیزو امکاناتو سره مخ دی. د پوهنتون مسؤلین وایي د نوې ودانۍ په جوړېدو سره به د پوهنځیو په شمیر کې هم ډېروالی راسي او هم به اوسنۍ ستونزې پای ته ورسیږي. په روزګان کې په لومړي ځل د یو تفریحي پارک د جوړېدو چارې پیل سوې. د روزګان مرکز ترینکوټ کې په لومړي ځل د یو تفریحي پارک د جوړېدو چارې پیل سوې چې د اتاتیا ورځو په تېرېدو سره به ګټې اخیستنې ته وسپارل سي. په دې اړه فهم وکړئ د بریالي انصاري رپورټ ته. دا لومړی ځل دی چې روزګان مرکز ترینکوټ کې د ځوانانو لپاره د یو تفریحي پارک ډبره ایښودل کیږي. دغه تفریحي پارک د روزګان د ښاروالۍ ریاست له لورې جوړیږي چې نن یې د بنسټ ډبره د روزګان د والي محمد شفیق اسدالله سعید له لورې کښېښودل سوه. والي وویل د ځوانانو په نوم د دغه پارک په جوړېدو سره به روزګاني ځوانان د تفریح لپاره راځي. سید وایي د تفریحي پارک په جوړېدو دغه پروژه د روزګاني اوسېدونکو د غوښتنو په اساس منظور سوې چې اتاتیا ورځو کې به یې د جوړېدو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. متاسفانه چې په روزګان ولایت کې د ډېر وخت څخه د روزګانیانو د اکثره روزګانیانو د ژوند مزایاوې لیدلې نه دي. ټول وخت یې په جنګونو کښې راتېر سوی دي، په غربتونو کښې راتېر سوی دي. دغسې محفلونه، دغسې ځایونه، دغسې پارکونه چې هلته د دې لپاره جوړېږي، دلته یو نوی فکر دې ته پیدا کېږي. د ژوند کولو فکر د دې لپاره بیا دا پر جنګ باندې ډېر تاثیر کوي. د جنګ څخه خلک لاس اخلي، د ژوند امید ورته پیدا کېږي. چاته چې د ژوند کولو امید پیدا شو، هغه د ژوند کولو دپاره یو زمینه برابروي. د ترینکوټ ښاروال نعمت الله بختیار وایي دغه پارک چې په څلور جریبه ځمکه کې جوړېږي، بودیجه یې د ښاروالیو معینیت لخوا چې 1,000,000 افغانۍ کېږي ورکول کېږي. بختیار وایي دغه تفریحي پارک ته به د نارینهوو تر څنګ زنانه هم د اونۍ په دوو ورځو کې راځي او وخت به تېروي. د دې پارک بودیجه تقریبا 1,000,000 ده او په 80 کاري ورځو کې به دا تکمیلېږي. چې دا بودیجه د رئیس جمهوري دخوا څخه ورکول کېږي یا تشویقي بودیجه ده، او دا چې انشاءالله 6 کال موږ پر وخت باندې مصرف کړو، په راتلونکي کال کې به دا 2 چنده بودیجه وي. د دې په شان به د نورو دا ډول پروژو شاهدان تاسو اوسئ. تقریبا په 4.5 جریبه ساحه کې دغه پارک جوړېږي. روزګان چې طبیعي ښکلا لري، خو په ټوله کې یې د ځوانانو د فکري ارامتیا لپاره تفریحي پارک نه درلودی. بریالی انصاري، د کندهار ملي راډیو تلویزیون، روزګان. درنو لیدونکو په خیر اغلاست. اوس هم د هوا حالات لرو چې زما همکاری وړاندې کوي. سلام دوستانو، پام وکړئ د یکشنبې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 2.6. هلمند اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 4.3. روزګان اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 6.2. زابل اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 6.2. کابل اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 22.2. ننګرهار اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 23.9. هرات اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 23.4. او مزار شریف اسمان لمر دی، تودوخې لوړه درجه 28.3. دوستانو دا د هوا حالات چې درته وړاندې سو، تر بیا پورې ښه وخت ولرئ. قدرمنو لیدونکو، خبرې مجلمه نور پر همدې ځای پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. تر بیا ښې چارې. د فاتحې اعلان: معلم صاحب عبدالرحمن بابی پلار، عزیز الرحمن بابی ورور،
شهید عبدالمجید خان بابای، عبداللطیف خان بابای، غرسنی خان بابای، قدرت الله خان بابای او احمد الله خان بابای اکاگان. دل مری خان بابی د مړینې له کبله دوستانو ته خبر ورکول کیږي چې جنازه یې مخکې خاورو ته سپارل شوې. فاتحه یې سبا پنجشنبه په موی مبارک جامع مسجد کې د سهار له 8 بجو څخه بیا د غرمې تر 12 بجو پورې او د ښځو فاتحه د دوی په خپل کور کې اخیستل کیږي. دوستان دې خبر وي، روح دې شاد وي.